السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو ګورئ ایم ایس افیشل چینل، زه تاسو سره مختار ساگر. ګرانو کتونکو، نن چې درته د کوم اپلیکیشن خیمه، نو بالکل هر یو کس هم په دغه اپلیکیشن پسې لیونی ګرځي. نو ملګرو، خبره سره کومه چې تاسو به څنګه کولای شئ چې د ویډیو نه به بیکګراوند لر کوئ. نو ملګرو، د تصویر نه خو ډیر ملګرو هر سړی اپلیکیشنو کې مختلف قسم ویډیوګانې ورکړي دي چې تاسو به تي په څه طریقه باندې بیکګراوند لر کوئ. هغه خو سیمپل طریقه شوه، لاړه ختم. اوس نوی جدید دوا راغی، سو د ویډیو نه یو ملګرو چې کوم د ته خبره کوم، نو یو خو گرین سکرین ویډیو لر کولی. خو بالکل دا گرین سکرین ویډیو خبره نه کومه، دا بالکل تاسو عام ویډیو هم کولای شئ، دا غینه هم تاسو کولای شئ چې کوم بیک گراوند دی هغه تی لری کړئ، ریمیو کړئ تی. تاسو دا غینه وروسته خپل د مرزی چې کوم بیک گراوند دی هغه کولای شئ، پرس که تاسو تی سیندری لګولای شئ، نور د ویډیو د سی خولی ویډیو تاسو کړی د سیندری ویډیو هغه تی شاته لګولای شئ. نو ملګرو، نن درته هغه اپلیکیشن کې مکمل طریقه خیم چې آیا تاسو به څنګه کولای شئ چې د ویډیو نه بیکګراوند چې کوم دی نو هغه به تی ریمیو کوئ. نو ملګرو، ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ، او دا ویډیو شروع کېدو نه مخکې ته درخواست کوم که تاسو زموږ ایم ایس افیشل چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ولې چې موږ هر ورځ داسې نوې نوې ویډیوګانې ستاسو په خدمت کې وړاندې کوو چې تاسو ته پایده هم اخیستی شئ او خوند ته هم اخیستی شئ. نو ملګرو، زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو ملګرو، د ټولو نه اول به تاسو دا پروګرام چې کوم دی دا به تاسو کولاو کړئ. دا چې څنګه کولاو کړو، دې کې به تاسو ووایئ نیو پروجیکټ، دا به تاسو اوکے کړئ. ٹھیک شو ملګرو، دې ځای کې به د ټولو نه اول تاسو څه وکړئ ملګرو، چې لاورنی چې کوم کار دی تاسو به بیکګراوند نه واخلئ. نو زه اوس دې کې یو بیکګراوند چې کوم دی، بالکل دې کې زه یو بیکګراوند سلیکټ کوم، پرس که پکې ما دا واغستو دا سیندری ویډیو د ما سره، دا به زه څه کوم سلیکټ به کوم. د دې سره سره بیا تاسو څه ووایئ لاندې به ووایئ ایډ، دا ایډ چې تاسو کله ووهم ستاسو کوم ویډیو چې دا هغه بالکل دې پروګرام له راغله. نو ملګرو، دلته کې تاسو د دې ویډیو سره مختلف کارونه په خپل مرضۍ کولی شئ. دې کې تاسو افیکټ هم استعمالولی شئ، مختلف چې کوم افیکټ دي نو دا بالکل دا تاسو په دې کې ډېر شی بېشماره کوم افیکټ دي هغه تاسو استعمالولی شئ د ویډیو لپاسه. خو ملګرو، د دې لپاره به تاسو څه ضرورت دي، دا به د نیټ نه بغیر مشکل ده چې اوشي، دا به نیټ لازمي په دې کې استعمالیږي. نو ملګرو، بالکل دا او ستاسو دا چې کوم افیکټ ما تاسو ته وښي، دې کې تاسو افیکټ لګولی شئ. د دې نه علاوه ملګرو چې کوم دی نو په دې کې تاسو په ویډیو باندې خپل نوم په ښایسته او ښکلي ډیزاین کې هم لیکلی شئ چې ستاسو چې کوم نوم دی هغه په دې ویډیو باندې چلیږي. دویمه خبره ملګرو، په دې باندې تاسو بالکل آډیو چې کومه ده هغه هم د خپلې مرضۍ لګولی شئ، پرس که په دې سیندری او په دې لپاسه چې تاسو کوم ویډیو ایډیټ کوئ نو تاسو به څه کوئ چې په هغې باندې به آواز خپل بندولی هم شي، او نوی چې کوم آواز دی کوم ساوند دی هغه تاسو بالکل په دې لګولی شئ. نو ملګرو، دا چې کوم آپشن دی دا آډیو، نو آډیو نه تاسو په دې باندې بالکل آواز لګولی شئ. د دې به خپل آواز څنګه بندوئ ملګرو، دا به دا ویډیو کلیک کړئ، ویډیو کې به څه شی وایي والیوم، دا سپیکر نشان، دا چې کله تاسو و ملګرو دا به څه وکړئ، دا به زیرو طرف ته راولئ. دا ملګرو تاسو کتای شئ چې د دې چې کوم آواز دی کوم ساوند دی هغه بالکل د دې نه بند شو. اوس به تاسو څه کوئ ملګرو، چې د دې باندې چې کوم بل آواز دی نو هغه به تاسو بالکل په دې باندې لګولی شئ. دا ملګرو، د دې ځای نه که واپس پی بی ام لګوئ نو دا آپشن چې کوم دی د دې ځای نه آواز پی کوم دی بندیږي هم کولاویږي پی ما. په دې ویډیو باندې تاسو آواز بالکل بندولی شئ، نوی پی بیا لګولی شئ ملګرو. په دې کې دغه شانتې مختلف چې کوم سټایلونه دي هغه به کوم تاسو کولی شئ، او مختلف آډیو میکس کولی هم شئ. د دې سره سره ملګرو چې کوم دی نو کراپ چې کوم دی دا ویډیو تاسو پرس کدی کې داسې یو خراب زیر راغلی دی، یا د لپاسې نه یا د سایډونو نه، تاسو د دې نه چې کوم کراپینګ دی هغه کولی شئ. چاهے تاسو چې زموږ په ویډیو کې دا ځای نه وي، زموږ ویډیو چې کومه ده هغه به ښایسته راغلی وه، نو بالکل تاسو دا کراپ چې کوم دی دا تاسو وهلی شئ. د دې کې بیا ملګرو خپل خپل روټیټ هم شته، که ستاسو دا ویډیو پرس که تاسو ولاړه کړي دا تاسو روټیټ کوئ، نو بالکل دې کې دا آپشن هم موجود دی. بل پکې ملګرو چې کوم تاسو ته زه خیمه، نو ملګرو دې کې یو دا آپشن هم شته چې دا ویډیو چې کوم ده الټه کولی شئ، دې طرف ته یو شی مخه هغه دې بل طرف ته بالکل دا مخه واپس دغه طرف ته مخه کولی شي. نو دا آپشن پکې هم ملګرو چې کوم دی نو په دې اپلیکیشن کې موجود دی.
نو بالکل مرګرو ما تاسو ته وی چې پدې کې تاسو مختلف قسم هر سیستم پدې کې موجود دی، دې کې تاسو فلټری هم استعمالولای شئ، ماسک وغیرہ دې کې چې کم اپلیکیشن دا بالکل خود دا بلاول د نت نه چې کمی دی دا ډاونلوډ کټولی، نو بالکل پدې کې تاسو مختلف چې کمی اپشن دی دا تاسو استعمالولای شئ ملګرو. نو پدې کې تاسو ته هر قسم سہولت پدې یو ویډیو کې موجود دی، دې کې وایس افیکټ چې کم دی دا اواز د بدلولو نو اغه بالکل تاسو پدې پروګرام کې چې کمی دی ملګرو، نو دا تاسو ته پدې کې ملاوي دی شي. پدې کې مختلف داسې اپشن دي ملګرو چې دا تاسو ته پدې اپلیکیشن کې ملاوي دی شي، په بل کې یو اپلیکیشن کې هم دا سیستم نه دی. دې کې ملګرو بل ویډیو د ریوس کې دو کم د داسې رواني ملګرو دا تاسو الټه کوي نو بالکل اغه اپشن پکې مشته، او دې کې مختلف چې کوم سیستم دي دا ټوټل پکې شته ملګرو. خو خبره کو اصل کې ما چې تاسو ته کوم موضوع ویل دا پدې کې نو دا غې موضوع ملګرو چې دا ویډیو نه به بیک گراوند په ست طریقه لر کوي، ما خو تاسو ته وی چې دا تصویر نه خو به هر سړی بیک گراوند ریمیو کی هغه خو ټیک د سیمپل خبره، خو د ویډیو نه په غیر د گرین سکرین نه نور ویډیو نه بیک گراوند ریمیو کول مشکله خبره. نو ملګرو بالکل دغه مسله هم حل شو نن نه ویډیو کې تاسو لپاره ما دا اپلیکیشن راوړی دی چې بالکل تاسو کولای شئ چې د خپل ویډیو نه په ویډیو کې کم بیک گراوند هغه ریمیو کړئ. نو ملګرو خبر ورسره کوم دا غي په اړه کې، نو ملګرو هغه له بالکل سیمپل تاسو دا یو ویډیو تاسو راغستې د بیک گراوند لپاره. نو ملګرو دویم ویډیو به کوم راوړی هغه ویډیو چې کوم تاسو دا غي نه بیک گراوند لر کوي، نو بالکل دا به وای ریمیو بیک گراوند. ملګرو بالکل دا چې کوم دی سیمپل، نو ملګرو تاسو به لاول ریمیو بیک گراوند په دې نه وایي ځکه چې د دې نه موږ بیک گراوند نه لرکو، موږ چې کم دی نو د دې پسې به بل ویډیو چې کمه ده هغه راخلو ملګرو. نو بالکل تاسو به څه وکړئ چې دا اپشن چې کم دی دا به تاسو ووایئ د دې نه به بل ویډیو خپل هغه ویډیو راولئ کمی نه چې تاسو بالکل بیک گراوند لرکوئ. نو ملګرو بالکل ستاسو تر مخامخ زه نن ستاسو سیستم تولو کوم چې آیا بالکل زبردار والم ملګرو چې تا ما په عام کم زیاده پاغې کې کړی زمين ملګرو بالکل دا تاسو کتلی شئ. دا زما ویډیو ته شاته بیک گراوند دی د دې نه به تاسو څوک چې سیمپل به دا چې کومه ویډیو ته په دې به کلیک کړئ چې په دې تاسو کلیک کو دی کې به بیا راشي ریمیو بیک گراوند آپشن دا چې دا تاسو او هم ملګرو. نو بالکل د دې نه کم بیک گراوند چې بالکل تاسو کتلی شئ ملګرو چې هغه دی ریمیو شو، نو دا ویډیو به تاسو څوک چې دا به بالکل پدې سکرین سیټ کای دا سیټ شو ملګرو وس بالکل زچ ګورا دا تاسو بالکل کته شي ملګرو چې زما دا ویډیو ان کوم بیک گراوند هغه بالکل ریمی وته چاته تاسو کته شي چې بالکل د دینه چې کوم بیک گراوند لګیدل دا بل بیک گراوند هغه کم چې مال اغست او هغه بیک گراوند د دینه رستو ولګید ملګرو د دې خپل چې کوم بیک گراوند هغه دار تاسو کته شي د دې ویډیو نه دا ویډیو کته شي ملګرو چې دینه چاته کوم بیک گراوند دی نو بالکل د دینه بل بیک گراوند لګیدل دی او ما چې کم د دینه کم ریمیو کوم ملګرو. نو بالکل دا ما تاسو دا اپشن خو چې د دې اپشن سره سکیږي د دینه بیک گراوند ریمیو کیږي. نو ملګرو بالکل تاسو دا نننی ویډیو تاسو خو خوشی نو زمونږ ویډیو لایک او کمنټ ضرور کوي زمونږ په ویډیو، او زمونږ چې کم چینل دی ایم ایس افیشل چینل دا ضرور سبسکرایب کوي ملګرو چې دا نوی ویډیوګانې زمونږ تاسو ته بر وخت ملاویږي، او موږ هر روزانه داسې نوی نوی ویډیوګانې ملګرو ستاسو لپاره راوړو.